أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. As my mobile silent follow. Welcome to the last lecture of chapter number first measurement. او همدغه څه کمنټ کوي او زما مقصد دا دی چې دا چینل چې مانوټایز کږي او بیا یې انکم راځي هغه ډېرې لرې خبرې دي. نو زما مقصد دی چې یو کس دوه کس یې وګوري او څه تر زده کړه بس دا غټه خبره صحیح شوه. نو هغه دومره ډېر ویوز ایټسټرا واشي برابرږي خدای خبر شي چې کله خو دا کمنټس کړی اوس یو لږ کمنټ ما وکاته نو هغه سره زما ډېر ماته فیول میلاو شو او یو جذبه راته میلاو شو. سو دعاګانو کې مې یاد ساتئ او کمنټ کوئ او انشاءالله چې دا به سر ته رسوخه. Let's start the last topic of chapter number first which is dimension. صحیح شوه چې ډایمنشن څه ته وایي. راځئ چې مونږ وګورو چې ډایمنشن څه ته وایي. صحیح ده. اوس یاد ساتئ چې دې چپټر کې یاد ساتئ فزیکس از فزیکل ساینس او اٹ از د سټډي آف فزیکل کوانټیټیز او دا میجرمنټ چې کوم چپټر دی په دې کې مونږ پهله تاسو چې لاړ شئ وپېژانده چې کوانټیټي څه ته وایي، بیا کوانټیټي په دوه قسمه نان فزیکل او فزیکل، بیا فزیکل څه ته وایي. نو فزیکل کوانټیټي سټډي ده. بیا فزیکل کوانټیټیز ناپ کولو ته مونږ میجرمنټ وایو. نو ټول چیړ چاړ مونږ فزیکل کوانټیټیز سره کوو. په فرست ایئر فزیکس کې زیاتره تر دوه فزیکل کوانټیټیز ډسکس شوي دي، هغه دی ماس او بل څه شی دی انرجي. جبکې سیکنډ ایئر فزیکس کې الیکټریک فیلډ او میګنیټیک فیلډ چې کوم فزیکل کوانټیټیز دي هغه زیاتره تر ډسکس شوي. صحیح ده. هغه چارج یو پراپرټي ده، خو الیکټریک فیلډ او میګنیټیک فیلډ چې کوم دی دا مونږ سره فزیکل کوانټیټیز دي. نو فزیکس از د گیم آف فزیکل کوانټیټیز. صحیح شوه. نو اوس دا به مونږ څنګه پته لګو چې دا فزیکل کوانټیټي د دې تره زوی دی، د دې کاکا زوی دی، د دې ماما زوی دی، خپل منځ کې ریلیشنز دی د فزیکل کوانټیټیز. نو اٹ از امپورټنټ ټو سټډي. سو وی نیډ ا پیرامیټر ا تھنګ. مونږ ته یو داسې څیز ضرورت دی چې هغې نه مونږ ته اندازه ولګي چې د فزیکل کوانټیټیو خپل منځ کې کومو تعلق دی، کومو نیچر سیم دی. نو ډایمنشن ډسکرایبس، دا مونږ ته څه شی ډسکرایب کوي؟ describes the nature of physical quantity, the nature of physical quantities. اوس څنګه ډسکس کوي مړه فی الحال دا پرې the nature of physical quantities. دا اوس وایو مونږ ایکسپلینیشن کې چې څنګه یې ډسکرایب کوي. ډایمنشن ډسکرایب the nature of physical quantities. or د دې ډیفینیشن مونږ سره داسې دی چې when physical quantities are represented या are replaced with certain symbols hold in square brackets in product form. نو دې ته مونږ څه وایو؟ brackets in product form. نو دې ته مونږ وایو ډایمنشن. نو دې ته مونږ څه وایو؟ از ایکول ټو یا از کالډ ډایمنشن. صحیح شوه. ګوره یاد ساتئ چې کوم مونږ سره فزیکل کوانټیټیز دي دا مونږ ویلیو چې په درې قسمه باندې دي، بیس دي، ډیرایوډ دي او سپلیمنټري دي. صحیح شوه. دا معنی یې تھینک یو یاسر علي. ښه ګوره دا مونږ ته ډسکرایب کوي څه شی؟ نیچر آف فزیکل کوانټیټیز ډسکرایب کوي. ګوره ډایمنشن مونږه درې قسمه کوانټیټۍ مونږه ویلې وې، بیس او بل مونږ سره دی ډیرایوډ او دریم مونږ سره وی سپلیمنټري. صحیح شوه که نه؟ نو اوس یاد ساتئ دا باقي ټولې کوانټیټۍ چې دي دا د بیس بنیادي فزیکل کوانټیټیو نه راوتلي. نو راځئ چې مونږ وګورو چې بیس فزیکل کوانټیټیز ډایمنشن څه شی دی. نو ګوره بیس فزیکل کوانټیټیز اووه دي مونږ سره. پهله دی مونږ سره لینث، بیا مونږ سره دی ماس او بیا مونږ سره دی ټایم، بیا مونږ سره دی ټمپریچر او بیا مونږ سره دی کرنٹ او بیا مونږ سره دی اماؤنٹ آف سبسټانس او لاست کې مونږ سره دی انټنسټي آف لایټ. دا اووه فزیکل کوانټیټیز دي. انټنسټي آف لایټ دا مونږ سره اووه بیس فزیکل کوانټیټیز دي. صحیح ده.
اوس د دغو ډایمنشنز مونږ سره معلوم دي. صحیح شو؟ د دغو ډایمنشنز مونږ سره څه شی دي؟ معلوم دي. صحیح ده. لکه مونږ سره لینث ډایمنشن دی کیپیټل ال او په سکویر بریکټ کې به هولډ کړو. د ماس ډایمنشن ماس ام نه ریپرزینټ کوو نو کیپیټل ام او په سکویر بریکټ کې به څه شی کړو؟ هولډ کړو. بیا دغسې د ټایم ډایمنشن دی کیپیټل ټي او په سکویر بریکټس کې به څه شی کړو؟ هولډ کړو. بیا د ټمپریچر ډایمنشن دا دی تیټا ټایپ سیمبل دا دی مونږ سره او په سکویر بریکټ کې به څه شی کړو؟ هولډ کړو. بیا د کرنٹ چې کوم دی کرنٹ یاد ساتئ دا مونږ آی نه ریپرزینټ کوو نو دې ډایمنشن مونږ سره ایم دی ای یا امپیر یا یونټ دی که نه او آی نه یا دا کرنٹ ریپرزینټ کوو نو دا دوه ډایمنشنز مونږ دې دپاره څه شی کوو؟ یوز کوو. اماونټ آف سبسټانس چې کوم دی دا مونږ مول یا هغه دی نو ان مول یا یونټ دی او ان نه مونږ ډایمنشن ریپرزینټ کوو او انټنسټي اف لایټ چې کوم دی د دې ډایمنشن مونږه جے نه ریپرزینټ کوو. انټنسټي آی خو دا آی ټرم اصل کې مونږ نه کرنٹ نیولی دی نو چې کرنٹ اکوپای کړی دی اوس آی ته دې دپاره نشي یوز کولی. حالانکه ګوره لینث کې ال پیله دی دا ډایمنشن شو ماس کې ام پیله دی دا ډایمنشن کې ټایم کې ټي پیله دی دا ډایمنشن کې شو اوس ټمپریچر کې هم ټي پیله دی ټایم کې هم نو دا مساله جوړه شوه دې دپاره بیا بل سیمبل یوټیلایز کړه. صحیح ده. نو وقت ضرورت کې به یوټرن اخلي دا د غټو خلکو علامه چې ضرورت وخت راشي یوټرن. سو د کې کرنٹ چې کوم دی د دې ډایمنشن ای او د دې ډایمنشن مونږ سره آی نو اوس انټنسټي اپلایډ به څه کوي؟ نو انټنسټي اپلایډ ډایمنشن به مونږ سره څه شی شي؟ ای بشي جے بشي سوري. صحیح ده. نو انټنسټي اپلایډ چې کوم ډایمنشن دی دا مونږ سره دی جے. د بیس فزیکل کوانټیټیز چې کوم ډایمنشنز دي دا به تاسو یادو کوئ چې په هره طریقه باندې او د ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز نو ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز نه خپل یونټ شته او نه خپل ډایمنشن شته. د دې یونټ هم دې نه راوځي او د دې ډایمنشن هم څه نه راوځي؟ دې نه راوځي. او سپلیمنټري فزیکل کوانټیټیز ډایمنشنز نشته. صحیح ده. سپلیمنټري یونټس چې کوم دي نو لیټس ډسکس چې مونږه اوس دا مونږ سره د بیس فزیکل کوانټیټیز ډایمنشن نو اوس مونږه زو د ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز چې کوم ډایمنشن دی هغې طرف ته چې what are the dimension of derived physical quantities dimension of derived physical quantities. نو ګوره derived مونږ سره د ایریا نو ایریا څه برابره ده؟ لینث ضرب بریډث. نو لینث یونټ څه شی دی؟ میټر دی او د بریډ یونټ هم څه شی دی؟ میټر دی. نو میټر د چا یونټ دی؟ لینث. نو دې په ځای به هم ال ریپلیس شي او دې په ځای به هم څه شی ریپلیس شي؟ سوري میټر ضرب میټر نه به څه شی راشي؟ میټر سکویر او د میټر ډایمنشن ال دی نو دا به مونږ سره راشي د ایریا ډایمنشن. نو ایریا ډیرایوډ فزیکل کوانټیټي ده او د دې ډایمنشن هم چې کوم دی بیس فزیکل کوانټیټي مطلب لینث نه راوځي او یونټ هم چې کوم دی میټر سکویر د بیس فزیکل کوانټیټیز نه راوځي. داسې مونږ سره دا ویلاسټي. صحیح ده. ویلاسټي نو ویلاسټي مونږ سره څه برابره ده؟ ډسپلیسمنٹ پر یونټ ټایم او ډسپلیسمنٹ یونټ ته میټر او ټایم یونټ ته سیکنډ. نو میټر یونټ ته ډایمنشن دی میټر اصل کې لینث دی نو ال او سیکنډ مونږ سره اصل کې ټایم دی نو ټي او دا به بره راوخیږي بره نو بره چې راوخیږي پاور به څه شی شي؟ -1 او په سکویر بریکټس کې به یې څه شی کړو؟ هولډ کړو. نو تاسو واپس وګورئ که په نوټس کې لیکلی د ډایمنشن ډیفینیشن چې when physical quantities are replaced with certain symbols چې کله مونږه physical quantities replace کړو certain symbol سره لکه ګورئ دا میټر مونږه دې سیمبل سره ریپلیس کړه سیکنډ مونږه دې ډسپلیسمنټ دې سیمبل سره ټایم دې سیمبل سره او په سکویر بریکټس کې هولډ کړه او په پراډکټ په شکل کې ولیکه نو دې ته مونږه څه وایو؟ ډایمنشن ډیفینیشن داسې ما لیکلی چې when physical quantities are replaced with certain symbol physical quantity replaced with certain symbol صحیح شو physical quantity replaced with certain symbol hold in square brackets written in the form of product نو دې ته مونږ څه وایو؟ ډایمنشن وایو. او دا مونږ دا خبره مو کړه چې دا مونږ ته نیچر آف فزیکل کوانټیټي ډسکس کوي ډسکرایب کوي. اوس ګورئ ډسپلیسمنٹ یونټ هم مونږ سره څه شی دی؟ لینث دی. صحیح شوه. میټر دی او د ډسټنس یونټ هم مونږ سره څه شی دی؟ میټر دی. نو اوس یاد ساتئ دې دواړو میټر دا دی نو د دې ډایمنشن هم مونږ سره ال دی ځکه چې دواړه لینتونه دي او دې ډایمنشن هم مونږ سره څه شی دی؟ ال دی. نو دې دواړو نیچر سیم دی. نو ما د ډایمنشن په ډیفینیشن کې دا لیکلی وو چې ډایمنشن هغه څیز دی چې مونږ ته د فزیکل کوانټیټیو نیچر ډسکرایب کوي. نو تاسو وګورئ د ډسپلیسمنټ نیچر او د ډسټنس نیچر دواړو نیچر سیم دی دواړه لینتونه دي.
دواړه یو سیز دی. ډایرکټډ ډسټنس از کالډ ډسپلیسمنٹ. صحیح شو؟ یا ډسټنس ان سپیسیفک ډایرکشن از کالډ ډسپلیسمنٹ. نو دغه دواړو نیچر موږ سره څه شی دی؟ سیم دی. نو دا دواړه لټل بیټ په خپل منځ کې ریلیشن لري. دغسې ویلاسټي او سپیډ چې کوم دی، سپیډ موږ سره څه برابر دی؟ ډسټنس پر یونټ ټایم. نو ډسټنس یونټ دی موږ سره میټر او ټایم یونټ دی سیکنډ. دواړه میټر موږ سره لینث دی او سیکنډ موږ سره ټایم دی. نو ټي بره چې راوخیږي ټي پاور -1. نو تاسو وګورئ دا ډایمنشن او دا ډایمنشن دواړه موږ سره سیم دي. نو دې مطلب دا چې دې دواړو چې کوم دی په خپل منځ کې ښه ډیپ ریلیشن شته. ایډوانس بکس چې وګورئ په هغې کې اکثر د سپیډ او ډایرکشن نیرلی، حالانکه ډفرنس شته پکې، دا سکیلر دی، دا ویکټر دی، دا ډایرکشن ته ضرورت دی، دی نشته. صحیح ده. دا ویلاسټی میګنیچیوډ ته مونږ څه وایو؟ سپیډ وایو. خو ډایمنشن دواړو سیم دی. دی مطلب دا چې دې دواړو نیچر مونږ سره څه شی دی؟ سیم دی. نو دا مونږ سره د بیس فزیکل کوانټیټیز ډایمنشن او دا ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز ډایمنشن. او دې نه بعد مونږ ځو په چا په طرف باندې؟ دې نه بعد مونږ ځو سپلیمنټري فزیکل کوانټیټیز ډایمنشن لیست. سپلیمنټري فزیکل کوانټیټیز آر ډایمنشن لیست. سپلیمنټري فزیکل کوانټیټیز څوک دي؟ یو مونږ سره ریډین دی. نو ریډین مونږ سره څه برابر دی؟ تیټا از ایکول ټو ریډین دی ارک لینث ډیوایډ بای ریډیس لینث. نو ارک یونټ څه شی دی؟ میټر. او ریډیس یونټ څه شی دی؟ میټر. نو میټر سره کینسل شو. نو دا ډایمنشن لیست شو. مونږ سره څه یونټ منځ کې پاتې نه شو، ځکه چې ډایمنشن چې راوځي اوس ما بورډ صفا که دا د بیس 7 بیس فزیکل کوانټیټیونه راوځي او 7 بیس دلته نشته. نو چې نشته دا مونږ سره څه شی شو؟ ډایمنشن لیست فزیکل کوانټیټي شوه. اوس یاد ساتئ on the basis of the aforementioned descriptions ډایمنشنز مونږ داسې ډیوایډ کوو چې فزیکل کوانټیټی ډایمنشن ځینې څیزونو شته هغې ته مونږ ګورئ داسې زه دا ویل غواړم ډایمنشنل ویریبلس. یو قسم څیزونه هغه دي چې هغوی ډایمنشن شته او ویریبلس دي. بل دی مونږ سره ډایمنشن لیس वेरिएबल्स और बल दी मुंग सरा दाज सवेल वाड़म अभी थोड़ी देर में समझा देता हूँ आप लोगों को. बल मुंग सरा डायमेंशनल कांस्टेंट और बल मुंग सरा डायमेंशन लेस कांस्टेंट्स. डायमेंशन लेस कांस्टेंट सही दा. नो दा څلور قسمه سيزونه دي موږ سره. پهله موږ ویریبل پیژنو چې ویریبل څه ته وایي او کانسټنټ پیژنو چې کانسټنټ څه ته وایي. what are variables and what are constants. ویریبل څه ته وایي او کانسټنټ څه ته وایي. ویریبل چې خپل ویلیو چینج کوي x y z a. په یو کوېسچن کې x ویلیو 2 په بل کوېسچن کې x ویلیو 3 په بل کوېسچن کې x ویلیو څه شي 4. او کانسټنټس ایک دلته مې ایک دی او په خلا کې هم دو دی او په هوا کې هم دو ده. صحیح ده. دا خپل ویلیو څه شی کوي نه چینج کوي. دا ایک او دو دا مونږ سره څه شی دي کانسټنټس دي. نو چې کانسټنټس دي دا مونږ سره څه شی دي کانسټنټس دی ته وایي. او دا مونږ سره څه شی دي ویریبلس دي مونږ سره. صحیح ده. نو ویریبلس چې خپل ویلیو چینج کوي ایکس به یو کوېسچن کې 2 ویلیو بلکې 3 بلکې 4. دغسې فزیکل کوانټیټی هم دي مونږ سره. فزیکل کوانټیټی چې کومې دي هغه مونږ سره ویریبلس دي. فزیکل کوانټیټیز چې څومره دي هغه مونږ سره څه شی دي ویریبلس دي. او کانسټنټس نه دي. لکه سپیډ اف لایټ سی ویلیو 3 ضرب 10 کی طاقت 8 میټر پر سیکنډ ده. یا مونږ سره پلانکس کانسټنټ چې دی جی دی ویلیو ده 6.67 ضرب 10 کی طاقت -34 جول سیکنډ ده که څه شی یونټ دی دا. یا نیوټن کانسټنټ کې دی ویلیو مونږ سره څه شی ده وندا خپلې ویلیوګانې نه چینج کوي. سی ویلیو دلته هم دا ده، جی ویلیو دلته هم دا ده، کې ویلیو دلته هم دا ده. اوس چې کوم ځای مونږ سره فزیکل کوانټیټیز ویریبلس کې راځي لکه فورس به په یو کوېسچن کې 2 نیوټني په بل کې به 3 نیوټني په بل کې به 10 نیوټني ایټسټرا ایټسټرا. نو فزیکل کوانټیټیز چې څومره دي فورس ټارک ورک ریډین صحیح شو که نه او سټیریډین دې نه علاوه ریفریکټیو انډیکس دا څیزونه مونږ سره سټریس سټرین دا مونږ سره په څه کې راځي سټرین دا په ویریبلس کې راځي. دا ټارک ویلیوګانې په کوېسچنو کې بدلیږي را بدلیږي. نو اوس داسې ویریبلس هم شته چې هغوی ډایمنشن شته. فار ایگزامپل ویلاسټي مونږ سره څه برابره ډسټنس پر یونټ ټایم. نو ډسټنس یونټ میټر دی او ټایم یونټ سیکنډ دی. نو دې ډایمنشن شته l
टी -1 ویریبل دی او ډایمنشن یې شته. داسې سیس ته مونږ څه وایو؟ ډایمنشنل ویریبل. او دا چې کوم مونږ سره ریډین دی، ریډین ویریبل دی، خپل ویلیو بدلی، ویلاسټي ویلیو بدلی 1 میټر پر سیکنډ یو کوېسچن کې، بلکې 2 میټر پر سیکنډ، بلکې 10 میټر پر سیکنډ. او ډایمنشن یې شته نو دې ته ډایمنشنل ویریبل وایو. اوس ریډین په یو کوېسچن کې 1 ریډین ویلیو، په بل کې 2 ریډین، په بل کې 3 ریډین، 10 ریډین ایټسټرا. خو ویریبلز ته خو ډایمنشن یې نشته، ځکه چې تیټا ډایمنشن ریډین سیمبل دی او دا برابر دی S ډیوایډ بای R. S دی مونږ سره ارک لینث او R دی مونږ سره ریډیس لینث. نو دی یونټ میټر. سو دی کې نو بیس یونټ، نو چې بیس یونټ نشته نو ډایمنشن. دا مونږ سره څه شی دی؟ ډایمنشن لیس دی. او ویلیو چینج کوي نو دې ته مونږ څه وایو؟ ډایمنشن لیس ویریبلز. نو چې کوم سیزونه خپل ویلیو چینج کوي او ډایمنشن یعنی هغې ته مونږ څه وایو؟ ډایمنشن لیس ویریبلز. دا شو مونږ سره. دویم مونږ سره شو سپوز ورک مونږ سره څه برابر دی؟ فورس ملټیپلایډ بای ډسپلیسمنټ. نو فورس ته څه برابر دی؟ ماس ټایم ایکسلریشن. او ډسپلیسمنټ په خپل ځای باندې ماس یونټ څه شی دی؟ کیجی. ایکسلریشن یونټ میټر پر سیکنډ سکویر. ډسپلیسمنټ یونټ مونږ سره میټر. نو دا راغی کیجی میټر ضرب میټر سکویر او پر سیکنډ سکویر. نو دا به راشي ML سکویر T -2. نو دا یې مونږ سره څه شی شو؟ ډایمنشن شو. د چا هغه؟ ورک. هغه او ورک ویلیو چینج کوي. په یو کوېسچن کې به 1 جولي، په بل کې به 100 جولي، په بل کې به 500 جولي. نو داسې سیسټم مونږ څه وایو؟ ډایمنشنل ویریبل. اوس دلته وګورئ ډایمنشن لیس ویریبل یو ریډین او بل اگزامپل یې مونږ اخلو سټرین. سټرین څه ته وایي؟ چینج ان والیوم پر یونټ اوریجنل والیوم. چینج ان والیوم پر یونټ اوریجنل والیوم. صحیح شو کنه؟ یا چینج ان لینث پر یونټ اوریجنل لینث. چلو والیومټرک سټرین او ټینسایل سټرین. ښه چینج ان لینث پر یونټ اوریجنل لینث. نو لینث یونټ څه شی دی؟ میټر. او د لاندې لینث یونټ هم میټر. نو دا مونږ سره وګورئ یونټ یا پاتې نشو، چې پاتې یا بیس یونټ نشو نو دی ډایمنشن نشته. خو سټرین ویلیو چینج کوي. په یو کوېسچن کې به 2 په بل کې به 10 په بل کې به 50 ویلیو چینج کوي او ډایمنشن یې نشته. نو داسې سیسټم مونږ څه وایو؟ ډایمنشن لیس ویریبلز. اوس ډایمنشنل کانسټنټ ګورئ، یو مونږ سره سپیډ اپلایډ دی 3 ضرب 10 کی طاقت 8 میټر پر سیکنډ. دا هم کانسټنټ دی. بل مونږ سره پلانکس نیوټن کانسټنټ دی. فرست لا سیکنډ لا اف موشن هغه کې از ایکول ټو 1. نو اوس دی یونټ شته. یا مونږ سره پای برابر دی د څه؟ سرکمفرنس ډیوایډ بای ډایمیټر او دا برابر دی 3.14. صحیح ده؟ دی ډایمنشن کانسټنټ دی او ډایمنشن یې شته. څله؟ ځکه چې 3 ضرب 10 کی طاقت 8 میټر پر سیکنډ. میټر ډایمنشن څه شی؟ L. او سیکنډ هغه څه شی دی؟ T. او برابر وخیږي -1. نو کانسټنټ دی او ډایمنشن یې شته. نو داسې سیسټم مونږ څه وایو؟ ډایمنشنل کانسټنټ. او دا وګورئ مونږ سره دا کانسټنټ دی، ویلیو خو نه چینج کوي، خو یونټ ورسره نشته. چې یونټ نشته نو دغه مونږ سره ډایمنشن نشته. اوس پای ته وګورئ. سرکمفرنس یونټ څه شی دی؟ میټر. ډایمیټر یونټ څه شی دی؟ میټر سره کینسل. نو دغه یونټ نشته، چې یونټ یې نشته ډایمنشن یې نشته. او ویلیو هم نه چینج کوي. پای په هر ځای کې. نو پای کانسټنټ دی او ډایمنشن یې هم نشته. داسې کانسټنټس ته مونږ څه وایو؟ چې کانسټنټ ویلیو هم نه چینج کوي او ډایمنشن لیس کانسټنټ. او دا مونږ سره وګورئ دا څه شی؟ ډایمنشنل کانسټنټ. صحیح شوه؟ نو دیٹ واز آل. او بیا لاست کې ایڈوانټیجز آف ډایمنشن. ایڈوانټیجز آف ډایمنشن. ډایمنشنل فارمولا او اکویشن څه ته وایي؟ هغه مثلا د ټرمز دی. صحیح ده؟ ایڈوانټیجز یې څه شی دي؟ مونږ اکویشن چیک کوو چې اکویشن مونږ سره ټیک دی که نه دی ټیک. اکویشن کریکټنس مونږ چیک کوو. چې یو اکویشن ګورئ چې کله یو ساینټسټ ریسرچ وکړه، هغه یو پیپر پبلش کا، نو هغه ریسرچ الته ویلی دي چې کله هغه ایکسپریمنټل تیوریټیکل ویلیو تیوري کې چې کومه خبره کړي تیوریټیکل ویلیو، او بیا چې کوم ایکسپریمنټ وکړه ایکسپریمنټل ویلیو، او بیا یې چې کله کلکولیټ کا کلکولیټډ ویلیو میتھمیټیکل فارم کنه د ټولو نه سیم انسر راشي. نو بیا غ ریسرچ مونږ سره څه شی ویلی دي. نو چې کومه فارموله دی راوباسي فارموله، نو ا فارموله به مونږ ګورو چې دا ټیک ده که غلطه. نو دا به مونږ څنګه ګورو؟ نو مونږ به ډایمنشن څه شی کړو؟ ډیرایو کړو. ډایمنشن به څه شی کړو؟ ډیرایوډ به کړو. نو سپوز فورس دی مونږ سره از ایکول ټو ماس ټایم ایکسلریشن. نو فورس بر دې سایډ تم ډایمنشن ډیرایو کړي او دې ډایمنشن بم ډیرایو کړي. که دواړو نه سیم انسر راته نو دا ایکویشن کریکټ دی، او که دواړو نه غلط انسر راته نو دا ایکویشن مونږ سره څه شی دی؟
غلط دی. نو ګورئ dimension is used to check the correctness of equation. That was all about chapter number 1. See you tomorrow in chapter number 2.